Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulnapela mo mashron kashron na tulnem tawo salam. Yakina ba chukunda kana ze yukhpal pakhtun ever kona chukunda kana yuda ga ver kaum message ver kaum. Chi abal rezmi wa video ka tala chi yo pakhtun ro chukunda kana paga ke nosta padogi ke kunzi ke da saudi ke da padan patere ke aga kade da video kade da ga yo chi ara chukunda kana da Imran Khan chukunda da tsu چاندے کونڈے وی بوش اورسیز نے اورسیز نے تل خبر خدا دے چا گاش کوندا کنا چاندے نو گوڑی دیا گنا پہلے سے تخپل زون کلیئر کن جے جے کوندا نیم نہ کونے پارٹی یم ون جے کوندا کنا کشے اے نو شہری پہ پارٹی خیر نو کو سپورٹ ملا ونے کاو اس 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 شیم سپورٹ نہ کام پوش نیم نہ کونے نے ہم نیوٹرل تھا سارے پوش بل خبر دادا چے تو هم ویلی چیزو خو عمران خان پارٹی چې عمران خان پارٹی به عمران خان پسې سره یې غړي چې زی پارٹی یم هم نو بیا چې کوم دا غنه زه ټول خبره کوم دا ته کلیئر کوم چې دا سې سور دا چې ګورا هغه چې کوم دا کنه ای مزدور کور خلکو نه هغه نه کوي چې تاسو چې کوم دا کنه خپل به کې خانه کې په دې پیسو کې تاسو نه لرول نه دا نه کوي چې کله دا بینک فر هغه ولا ډیم فاندینګ کې ټول پاتې شته چې ټول نه زیاته پکې چاندا چې کوم دا کنه سکونه ورکړي وای شو ناغا چکم دا کنه د مینې واجه نه غن او غټ غټ خلک دي پغه کی دی کناډا کی دی پوښه کنه دا ایتلی کی دی او د نور زوینه کی دی زخپله په ایتلی کی خو خبره داسې ده چې کله چې کوم دا کنه سړی قرضه غوړي خپل کور نه پیل شروع کوي چې خپل کور کې څوک وي غله وي چې تر سره کڅ پیسې مولا دې په کور دي بیا بار وځي نو دا چې کوم دا کنه خبره نه ده چې هغه نه غوړي څنګه خپل عوام نه غوړي چې لوټ شي آی ایم ایف لا چې کوم دا کنه لوس نيسي چې دا پر نيسي ان ټول دې پر ان ټول بچوي فیوچر دې پر دا هغه کوي سول نه کوي خوش هغه خو چې کوم دا کنه څه لونه خو نه ده خوش کنه چې خې زندگی تیرې هغه ده خوش کنه څه ضرورت دې هغه خو بیا چې کوم دا کنه دنه دا نور ګورنمنت چې کوم دا کنه یقین دې نه پیل چې کوم دا هغه بیا هغه کړو دا ور اوس چې کوم دا د څه نو ما ور کړی دا پیل دا پروګرام لور چې 12000 روپیه ورته څه نو ما ور کړی احساس خوش اپور چې دغه په پی ټی آی نو ما یې خیال کنه پی ټی آی پروګرام یو بنظیر بټو پروګرام هغه سی خوش اویلې په احساس یې چې احساس وی سره شته دا خوش وی کنه او اول ارزی مزر دې زیات خپاش ولې خوش چې دا سړی چې کوم دا کنه کله جوړې ده دا خپل عوام دې پر جوړي دا چې کله دا خبره ووري دا جوړي دلم رپورٹ وراسی چې عوام دا یې عوام هغه یې خوش ویلې مکمل لاک ډاون نه دا کړه دل پته چې ما عوام چې کوم دا غریب ده ان شي زما ولې دا دا غنی اوس ایتلې چې کوم دا غلط شروع شولو پیسې خو ویر کړ خلک ولا اوس چې کوم دا کنه هغه ډبل ډبل مخالفي ویر کوي هغه ډبل ډبل چې کوم دا جرمونه ته هغه کوي اوس نو اما هغه پیسې ته پاسه اوس ته په کوم وطن کې او پاکستان کې او چې کوم دا کنه څه نشته دي نه جرمونه شته نه غشته اوس نو پاکستان لا دا وشه ودا خو شو دا وونه کوم یو څه تو پاکستان زندہ باد پوشیدہ باد